نظم دی چې باچا خبره واوره. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره، زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. د خپل بې وسه وطن بیا تا ته اختیار درکوو، واک د خپل کلی درکوو، خومې د خار درکوو، حقدار د بولو بیا په لاس کې اقتدار درکوو، د یو بدلون په صداقت لوی افتخار درکوو، درپسې زو روان یو لقب د سالار درکوو، رسۍ د عدل او انصاف تا ته د دار درکوو، د حوصلې دوا اوس هم لکه بیمار درکوو، د مینې حد دی درجه درته د پلار درکوو. مننه باچا خبره واوره. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. په دې سپېڅلې مقدسه خاوره جنگ ولیدې، د دې حالاتو په قفس کې ولس تنګ ولیدې، د دې غیسته وطن تقدیر داسې بدرنګ ولیدې، د هر سړي لاس په دې خپلو وینو رنګ ولیدې، د محبت نه د نفرت کا دومره دنګ ولیدې، د هر سړي سره د خوب سورې تر څنګ ولیدې، د قلمونو څوکو کړې دومره زنګ ولیدې. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. په دې سپېڅلې مقدسه خاوره جنگ ولیدې، د دې حالاتو په قفس کې ولس تنګ ولیدې، د دې غیسته وطن تقدیر داسې بدرنګ ولیدې، د هر سړي لاس په دې خپلو وینو رنګ ولیدې، هر یو وګړی د دې وران وطن ملنګ ولیدې، د محبت نه د نفرت کا دومره دنګ ولیدې. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. قربان زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. ستا په زولۍ کې اچوو د امیدونو تخم، در نزیا نشي زمونږ د ارمانونو تخم، په هر یو ذهن دې راخور ستا د فکرونو تخم، کرو په ځمکه د احساس د الفتونو تخم، لرې کول غواړي له دې ځای د اورونو تخم. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. ستا په زولۍ کې اچوو د امیدونو تخم، لرې کول غواړي له دې ځای د اورونو تخم، هر څوک راوړي دلته د خپلو مذهبونو تخم، لاسو کې شندو لا د امن د سوالونو تخم، په هر یو فکر دې راخور ستا د فکرونو تخم. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. په تور ورځو کې د جنگ پړتې اسمان د امن، په ځمکه جوړې کړې کوترې ماشومان د امن، ورباندې خپې کېږدي د پاسه دښمنان د امن، قسم په خدای له تندې مرو نشته باران د امن، یوړو له ځان سره هر چا کور ته ارمان د امن. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. په تور ورځو کې د جنگ پړتې اسمان د امن، په ځمکه جوړې کړې کوترې ماشومان د امن، ورباندې خپې کېږدي د پاسه دښمنان د امن، قسم په خدای یوړو له ځان سره هر چا ارمان د امن، کېږدي نومونه په بچو اوس افغانان د امن، ته ورته وکړه په غوږونو کې اذان د امن. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. دا په مرمیو سوري شوي دیوالونه ګوري، د بې ګناه خلکو په خپو کې زنځیرونه ګوري، زخمي سجدې او شهید شوي جوماتونه ګوري، د خپل اولس په ډکو سترګو کې سوالونه ګوري، په دې سوالونو کې دننه ځوابونه ګوري. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. د دې نظام تکمیل پکار دی، بل نظام پکار دی، د دې تیارو خلاف باچا جدي اقدام پکار دی، د دې سپېڅلې خاورې قدر احترام پکار دی، مبارزې ته خو د وسیله دوام پکار دی، د ولس خوب نشته باچا، د دوی آرام پکار دی. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره. د دې وران شوي وطن درد خپل که احسان بدوي، کچر تلاړې د نجی